د مالار میډیا ډیرو درنو لیدونکو سلامونه وخت مو بخیر هیله ده روغ جوړ خوشحاله وئ قدرمنو لیدونکو لکه څنګه چې اختر ته ډېرې کمې ورځې او شپې پاتې دي په همدې مناسبت موږ حاضر شوي یو تر څو د وچې میوې په اړه تاسو ته یو راپور چمتو کړو په همدې شپو ورځو کې ځینې کسان زیاته وچه میوه د خپلو کورنیو لپاره پیري او دوی ورڅخه په اختر کې استفاده کوي نو دا چې په دغه شپو ورځو کې د وچې میوې کاروبار څنګه دی او پیرودونکي څنګه دي په همدې تړاو د مالار میډیا دغه ځانګړی راپور مه هېروئ نو موږ هم راغلي یو کابل کې له یو شمېر میوه پلورونکو سره به خبرې وکړو چې د دوی کاروبار څنګه دی بسیار زیاد تشکر بیادر از که با ما وقت دادی در قدم اول اگه خود معرفی کنید. سلام بیادر، اول سلام عرض ادب خدمت شما خدمت بیننده هم شما فواد هستم یکی از میوه فروشان شهر کابل. بسیار زیاد تشکر. چطور است کاروبار شما در این روزا به خاطر از اینکه عید نزدیک شده؟ خوب فضل خدا خودمون نسبتا به سالهای گذشته کمتر است اما خدا بزرگ است اساس ساده عید قربان معمولا 4 روز 3 روز که میمونه با شروع میشه سودا شروع میشه مردم تا نسبت به عید رمضان بیخبر هستند. در عید رمضان چطور است ولی در عید قربان چطور است فرق میکنه یعنی؟ فرق داره عید رمضان خوبتر است نسبت به عید قربان. عید رمضان خوب است. چرا دلیلش چیه؟ خب دلیلش چی است یکی که میوه تازه ما میرسه در عید قربان دوم دیگه چیز است در عید رمضان کسته که تنها میوه خشک است گوشت و گپا کم است دیگه عید قربان این مسائل است به خاطر نسبت به عید رمضان فرقش است. میوه شما کلش داخلی است؟ نه بعضی هاش داخلی است خارجی هم زیادتر است زیادترش خارجی است بعضی هاش داخلی است. چیه مثلا داخلیش چی خارجی است اگر به ما تشریح مثل بادام از خارج میاد پستک کشمش نخود از کجا میاد بادام؟ اینی بادام از امریکاست پوزدار یا اونو بادام یک رقم بادام است که چیز است او پسته از ایران میاد اینی نخود از ازبکستان میاد به این شکل چیز است میوه مختلف بادام و نخود هر داخلی با چی است؟ داخلی هم همین شکل که خارجی داریم با داخلی هم است بادام نخود کشمش همش. قیمتاش باز فرق میکنه مثلا داخلی و خارجی؟ میوه داخلی ما نسبت به میوه خارجی هم مزهش خوبتر است هم قیمتش خوبه. مثلا بادام خارجی 1 کیلو چند است و داخلی چند است؟ خب 1 کیلو بادام چیز است همین داخلی ما که میاد حدود 500 500 میمون تا مزهش خوبتر است باز بادام خارجی هم 500 است 500 باز مغزش قیمتتر است با به خاطر بادام داخلی ارزان است خارجی یک ذره قیمتتر است. شما چقدر وقت میشه این کار میکنی در باره کاروبار اگه معلومات ما در حدود 6 تا 7 سال میشه که همیشه میفروشیم میوه خشک. چطور است در این روزا مثلا عید نزدیک شده کاروبار شما اگر خوب صحیح معلومات مشتری چطور است و زیاد میاد کم میاد اگر کم شده چرا دلیلش چی است؟ خب چیز است نسبت به سالهای گذشته کم شده خب دلیلش این فرق از بیکاری است دیگه مردم شرایطش کاروبار نیست کار کی کاری داشته باشه میگیره کس نداشته باشه کجا کنه دلیل بیکاری است دیگه دلیل هم یعنی دلیل بیکاری زیاد است عمدهش هم دلیل عمدهش بیکاری زیاده. خب خواست شما از مردم و دولت چی است؟ خواست ما از مردم اینمی است از مردم دیگه چی خواست کنیم از مردم به اشارت خواست نمیشه خواست ما از دولت است که زمینه کار به مردم فراهم بسازه اینمی که کار فراهم شد مردم هم مونده کار میشه کلی که در چالش میشه. بسیار زیاد تشکر بخیر باش بخیر باش ډیره مننه درنو لیدونکو چې تر دې به لمونږ سره د وچې میوې په اړه به نور معلومات هم له تاسو سره وړاندې کړو هیله ده چې تر پایه زموږ ملتیا وکړئ. تر دې د معلومات سره د وچې میوې په اړه تاسو ته معلومات وړاندې کوو په همدغه ځای کې موږ سره یو ورور ولاړ دی دی غواړي چې د خپلې کورنۍ لپاره وچه میوه وپیري یا واخلي نو له دوی څخه به وپوښتو چې دوی څنګه میوه اخیستې او که نه. بسیار زیاد تشکر که به ما وقت دادید در قدم اول اگه خود معرفی کنید.
سلام برسه برادران، انشالله که عید قربان به هم برادرای افغانستان خود تبریک میکنه. یک صلح آرامی بخیمی به هم برادرها بده که آرام کشور ما باشه، بیغم باشه. خب شما آمد اینجا میوه گرفتی یا نه چیز گرفتی؟ والله زور ما نمیکشه، کشش میه برسه دیگه قیمتی است. چی گرفتی؟ 1 کیلو پسته گرفته که میگه 900، 1 کیلو نخود میگیره میگه 200، ولی 1 نیم ساعت میگه، ولی 100 بود، 120 بود، 130 بود، ولی یک کم نخرا بالا رفت. پیسه هم نیست، کارم ضعیفه والا. چرا دلیلش چی است که نرخ بالا رفت؟ والا دیگه میگه راه بند است، از کجا نمیاد، ما این مشکلات است، نمیگه. شما از کجا آمدی؟ ما از فراه، نوردر ولایت فراه. خانه شما اینجاست؟ بله بله. کارت میوه کلش پورا شد یا کم شد؟ نگرفتی چیزه، همین اول ما اومده بازار که سعی کنی چه قیمتی ها نیا، ولی چیکار کنی مجبوری زیاد نگیری، کم خوب دیگه خودم اشتکا اینا یک چیز خب بگیری آه دیگه باشه. شما یک چیز گرفتی؟ یک کم 1 نیم کیلو پسته گرفته تا حالا فعلا. قبل چطور بود؟ زیاد گرفتی یا کم؟ از وقتا ارزون بی کار بود، مشکل گرونی نیه که چیز باشه که نبود، یعنی ارزون هم باشه، زور آدم نکیجی چی کنه. وقت زیاد گرفتی؟ وقت میگرفتی یک سیر خب میگرفتی؟ یک 5000 6000 میگرفت، حالا شاید 1 کیلو 2000 هم زور ما نکشه. بسیار زیاد تشکر بیادر بخیر باشید. بخیر باشید. بخیر باشید. ډیر مننه درنو لیدونکو چې لمږ سره دغه د میوې په اړه به نور معلومات هم تاسو ته وړاندې کړو، نو زموږ ملتیا وکړئ، تر اخره زموږ سره پاتې شئ. ډیره مننه کوم لیدونکو چې تر دې له موږ سره همدغه دلته موږ حاضر شوي یو او موقعیت لرو چې مختلف ډوله میوې شتون لري، لکه نخود، چهارمغز، بادام، جلغوزي، ډېر میوې دلته شتون لري. دا چې د دې میوو کیفیت څنګه دی، قیمتونه څنګه دي، په همدې تړاو دلته موږ سره یو ځوان ولاړ دی چې د میوو کاروبار کوي. په همدې تړاو به دوی څخه وپوښتو چې دوی کارونه څنګه دي، مخکې څنګه و، اوس څنګه دي، خپله دوی نه اورو. بسیار زیاد تشکر که با ما وقت دادید در قدم اول خودم معرفی کنید. سلام علیکم، امید هستم باشنده کابل. امید جان چطور از کاروبار شما در این روزا؟ کاربار خوب است دیگه، نسبت به ایدای دیگه یک ذره ضعیف است. چرا دلیلش چیه؟ چرا ضعیف شده کار شما؟ اقتصاد مردم و کار نبود و کاربار هم میسازیم. برای کم روزا مانده؟ بله 4 روز. 4 روز یا 5 روز. مردم میایه میوه میگیره، چطور است؟ نسبت بازار میبینیم بازار جمع جوش کم است، چون ایدای گذشته خوب میبود. خب شما چه قسم چند نوع میوه داری؟ مثلا میوه اینمی چیزایی که هست دیگه، این میوه را داریم، جلغوزه، سیاه، بادام، پسته. کلش داخلی است یا خارجی میاد؟ داخلی خارجی داریم ما. و کشمش خارجی میاد دیگه. خارجی است؟ این وطنی است. اینش باز خارجی است. خب قیمت های خارجی با چی فرق میکنه؟ وطنی باز کیفیت جنسیتش بالاست دیگه، خارجی فرق میکنه. خارجی قیمتش پایین است، باز کیفیت مزه خود داره دیگه. خارجی وطنی چی است خدا؟ وطنی دیگه، خارجی کاجوست. از کجا میاد؟ کاجو از هند میاد. از هند نیست بله. کشمش هم از ایران میاد دیگه. اینم تو جنس چهارمغز داریم از چین میاد، تاجیکستان میاد. چهارمغز تو نه خودم هندی تاجیکی چند رقم است. نخود از کجا میاد؟ نخود از هند، تاجیکستان، ترکیه، ایرانی، باز زیادش ایرانی میباشه. داخلی داری نخود چهارمغز یا چیز؟ بله داریم، چرا نداریم. این نخود چهارمغز ما میاد. این داخلی است؟ بله چهارمغز شمالی است، باش بر روک ما برد نشان بدم. روک مرا چی کنیم محمد؟ من روک خیر اینجا دست بگیر باز. دمو روک هم برد نشان بدم که صحیح بیا. خو این داخلی است؟ این داخلی است. رنگش هم میگه باز. این چهارمغز وطنی است، چهارمغز شمالی است. چی فرق میکنه خارجی و وطنی خارجی زیاد فرق داره، مزهش، طعمش، فروشش. قیمتاشون باز فرق میکنه؟ قیمتش هم فرق میکنه. خب 1 کیلو چهارمغز داخلی چند است و خارجی چند؟ داخلی است 700 6.5 خارجی است 500 5.5. جنسیتش هم فرق میکنه، باز
مزه و هر چیز. دیگه کل چیز. شما چی وقت میشه این کار بار میکنید؟ وقت کسب ما که نمیاد دهید باز من می کارم میکنم بعد از این دیگه بعد از نمیکنید دیگه کارا رو میدونم بازی رفیقایم همی کارشان است. آری سیزن چی است؟ میوه خوش. سیزن میوه خشک از دیگه بعد از این مثلا برازای چی خاص نمیگیره کسایی که میای مثلا باید مثال روزایی که سال نو چند روز به سال نو میوانم افسین برای افسین چیزا میان میوه خدا میگیرن باز به خاطر میمان و این گپام دیگه میان پیش ما مشتری داریم میبرن. شما مشتری شما چطور است بدون از کابل از ولایت هم میای یا نه؟ خوب است دیگه اگم گل دانه میاد دیگه پیدا میشه. دیگه صحیح شد. مشتری داریم. خیر باشی بسیار زیاتش بخیر باشی. ډیره مننه قدرمن لیدونکو چې لمونږ سره پاتې د وچې میوې په اړه به نور معلومات هم تاسو ته وړاندې شي زموږ ملتیا وکړئ. ډیرو درنو لیدونکو مننه چې تر دې دمه له موږ سره پاتې او د میوې په اړه به تاسو ته نور معلومات هم وړاندې شي. کابل کې موږ د میوه پلورونکو سره خبرې درلودې چې دوی وایي په شپو کې مشتریان یو څه کم شوي د نورو کلونو په پرتله. په همدې ځای کې یو حاجي صاحب چې دی خپله د میوو کاروبار کوي د وچې میوې نو د دوی سره به د میوو په تړاو خبرې ولرو چې د دوی کاروبار څنګه دی او د نورو کلونو په پرتله کاروبار کې کوم پرمختګ راغلی او که نه. حاجي صاحب بسیار تشکر که به ما وقت دادید در قدم اول اگر خود معرفی کنید. عبدالوکیل اسم عبدالوکیل است از ولایت کابل ولسوالی میر بچه‌کوت قریه دکو. حاجی صاحب چطور از کاروبار شما اگر درباره کاروبار معلومات؟ والا شکر است الحمدلله ناشکری نشه خب مقصد دیگه نسبت به عید ماه مبارک رمضان خیلی ضعیف است مردم استعدادش تغییر کرده دیگه گفته کلانا نو نرسیده و کنه نمانده. در عید رمضان زیاد بود؟ بله ها. حالی چطور است به خاطر از اینکه چند روز به عید مانده؟ تقریبا دیگه حالا میبینین بازار میبینی اگه نه همین بازار معلوم میشه که از ما هیچ پرسان هم نکنیم. مشتری خب میاد باز میگیره یا میره میتون؟ والا اکثریت میگیره خود ما هم تو جگر ما خون میشه نیم کیلو میگیرن کسی استعدادش بسیار ضعیف است مردم. خب میوه شما چطور است؟ کلش داخلی است یا خارجی اگر درباره معلومات میوه معلومات بده؟ یعنی میگه این چهارمغز خارجی است دیگه چیزایش کلش وطنی ما خودم. از کجا میاد این چهارمغز؟ این چهارمغز شاید از چین است از امریکا است از کجاست از این چهارمغز از دبی میانن این چهارمغز خارجی است دیگه کلش داخلی است؟ بله یادگاش بود. قیمتاش چطور است؟ از کدام شروع میشه تا کدام ساعت؟ قیمتاشون تقریبا مناسب است خوب است یعنی که بادام لوگر است کیلو 800 میفروشیم. یعنی پسته است 900 میفروشیم. اون آجور است 800 میفروشیم. دیگه قیمتا نسبتا مناسب است خوب است. مشتری باشه که بخره. یعنی مشتری نیست؟ کم اندازه کم. دلیلش چی است که مشتری نیست اگر در این مورد معلومات؟ خب تقریبا مردم اقتصادش یک اندازه ضعیف است دیگه. یک اقتصاد دیگه؟ دیگه دلیلش هست. دیگه یه طور است که میگن نه نرسیده کنه نمانده. مردم یک اندازه بیکار و بیروزگار آمد دیگه. میوه شما که از کل نو است؟ نو است بله. چقدر وقت میشه که اینجا بود؟ اینجا ما یک کنیم سال میشه که نمی گرفار اینجا مانده است اینجا. حاجی صاحب شما چقدر وقت میشه این کاروبار میکنی میوه خشک میفروشی؟ تقریبا یک کنیم سال وقتی که نمی گرفار مانده است دیگه یک کنیم سال میشه تقریبا ما اینجا. قبل از این کجا کار؟ قبلا ما در سرای چهارمغز کار میکردیم در چهارمغز. اونجا چطور بود کار بارش؟ والا خوب بود اونجا. اینجا موضوع تجارتی است دیگه. 30 بوجی 50 بوجی 100 بوجی مغز میخریدیم بود میبردیم مغز میکردیم. بر مغزش میآوردیم اینجا سودا میکردیم. در آخر خواست شما از مردم و دولت چی است؟ از دولت میخوایم که کمک یک چیزی کار روی دست بگیره که یک ذره دست مردم در کار شد.
از کدام ما یک وقت در ایران بودیم در سال 77 او هم تو شرکا جور میکرد هر طرف. حالا میشه که بسیار زمینات زیاد است که از اون تو شرکا چیز جور کنه که دست مردم در کار شوه یک اندازه. اون خشت ها میچله، سمت ها میچله، سنگ ها میچله، هر چیز میچله. حالا که صدای ما را اگر بشنون مسئولین ما پیش را نادرانه همطور خواهش میکنیم که یعنی یک موضوع اشتغال یک کاربار برای مردم روی کار بگیرن. بسیار زیاد تشکر حاجی صاحب، بخیر باش. ډیره مننه کوو لیدونکو چې تر دې دمه له موږ سره پاتې یئ او د میوو په اړه معلومات وړاندې شول. درنو لیدونکو موږ به درته د نورو د اختر لپاره چې کلچې کیک هم ځینې کسان پلوري د هغې په تړاو هم تاسو ته معلومات وړاندې کوو. نو هیله ده چې تر پایه زموږ ملتیا وکړئ. ډیره مننه درنو لیدونکو چې تر دې دمه له موږ سره پاتې یئ او دغه راپور کې تاسو ته د وچې میوې په اړه معلومات وړاندې شول. درنو لیدونکو په همدې سیمه کې یو کس چې دوی د چاکلیټو کاروبار کوي په همدې تړاو به دوی نه وپوښتو چې د دوی کاروبار په اوښ کې څنګه دی، ځکه چې اختر ته هم کمې ورځې شپې پاتې دي او ځینې کسان د اختر لپاره زیاتې چاکلیټ اخلي. بسیار زیاد تشکر بیادر عزیز که به ما وقت دادی. د قدم اول اگه خود معرفی. سلام عرض ادب خدمت تمام بینندهایی که ما را اسمم عبدالرؤوف است. چطور است کاروبار شما و چند نوع چاکلیت داری درباره اگر چاکلیت بر ما معلومات؟ الحمدلله شکر کاروبار خوب است. چاکلیت ها هر رقم چاکلیت ها است، چاکلیت های ککوی است، چاکلیت های بیسکیتی است، چاکلیت هایی است که بسیاریش خارجی است، وطنی است. 5 شاید یک 20 رقم چاکلیت باشند. این داخلی است خارجی است؟ داخلی هم است خارجی هم است. قیمتاش با چطور است؟ داخلی چطور است خارجی؟ طبعا دیگه از این معلوم است که داخلی که ارزان است یک ذره. چاکلیت های وطنی قیمتش ارزان است. چرا کیفیتش خوب نیست داخلی که ارزان است؟ طبعا دیگه کیفیتش فرق داره. مشتری شما کدام خوش میکنه، داخلی یا خارجی؟ زیادترش خارجی رو خوش میکنه. چاکلیت های روسی است یک رقم. کدام است خارجی اگر بر ما؟ اینی چاکلیت ها که از چاکلیت های روسی است، اینی ها که از کاروان از عربی است. دیگه اینی چاکلیت ها رو یک ذره زیادتر خوش میکنن. این بیسکیتی یا ترکی است. داخلی باز کدام است؟ داخلی ها با اینی داخلی است با یا چندان میره خوش نمیکنن این چاکلیت ها. قیمت های داخلی چند است و خارجی؟ قیمت های داخلی هم کیلو 1.5 است. کیلو 1.5 140 روپیه 130 روپیه ما میفروشیم. با قیمت های خارجی هم واجبیش 280 300. فرق میکنه. هم فرق داره. چه وقت میشه که شما کاروبار چاکلیت میکنید؟ تقریبا شاید اگه 8 سال شوه، یه سال میشه. اینجا؟ اینجا خونه دیگه جایا بودیم، در اینجا 1-2 سال میشه کار میکنیم. اینجا چطور از کاروبار شما و اونجا چطور؟ الحمدلله شکر خوب است. خب مقصد بازار نسبت به دیگه سالا نیست. مردم بیچاره است، مردم فقیر است دیگه، بیچاره هستن، توان خریدن نداره. مشتری دی روزا میاد به خاطر اینکه بعید کم روز مونده. مثلا مشتری شما چطور از دی روزا؟ مشتری میاد خب اگه 1 کیلو میخرید حالا نیم کیلو میخره، اگه 2 کیلو میخرید حالا 1 کیلو میخره. اتشه بخیر باش. بخیر باش. خیر باش. بسیار زیات تشکر. ډیره مننه درنو لیدونکو چې تر دې دمه له موږ سره پاتې د دې په تړاو به نور معلومات هم تاسو ته وړاندې شي چې په اختر ته ځکه کمې شپې ورځې پاتې دي. کلچې کیک په دې تړاو موږ تاسو ته معلومات وړاندې کوو. هیله ده چې تر پایه زموږ سره پاتې شئ.
بیا هم ښه راغلاست درنو لیدونکو همدې سیمه کې یو کس چې دوی خپله د کلچو کاروبار کوي په دې تړاو ورته وپوښتو چې د دوی کارونه څنګه دي یعنی کسان ورته راځي کلچې اخلي د اختر لپاره ځکه اختر ته ډېرې کمې شپې ورځې پاتې دي د بسیار زیات تشکر که به ما وقت دادید در خدمه لگه خود مرگ سلام علیکم احمد زیا یک تن کلچه فروشان فروشگاه چطور است کاروبار شما به خاطر از اینکه بعید چند روز مانده مشتری شما چطور است این روزا والا دم دو روز خوبتر شده دیگه اکثر هوا گرم بود از این پیش نمیگرفتی حالا خوبتر شده بازارا دیگه دو روز که دید بانه باز کلچه مردم میبره وقتر نمیبره خراب میشه نه حالا میبره حالا میبره حالا کم کم میبره کلچه شما چی است مثلا کل داخلی است یا خارجی خارجی هم است یعنی کلچه که از کلش قزاقی است یا از قزاقستان میه یعنی کلچه های بالا که است یا وطنی است کلش یا کل ساخته چند دول از دیگه اگه نمی قطار یک 6 گل داره نمی 6 گلش قزاقی است کیفیتش چطور است خارجی خوب کیفیت داره یا داخلی نه والا خارجی خوبیش است دیگه اینجا خود داخلی تقلید کرده اگه نه اصل این کلچه است کلچه باز از این بسکیت تقلید کرده اگه نه این چیزا از قزاقستان اول از قزاقستان میامد مشتری کدام خوش میکنه مشتری دیگه کسی که باز قزاقی خورده باشه وطنی نمیبره دیگه ما شما طبقه غریب است با زیادتر مسکینی مردم است دیگه 200 بردن نمیتونن امور 120 روپیه هم خوبتر است فکر کنم که دونر خزیه 3 کیلو 200 روپیه میاد 130 قیمت داخلی چند است و خارجی همین خارجی رو میگم نه وطنی 130 روپیه میاد خارجی 1 کیلوش 200 میاد شما چی وقت میشه این کاروبار ایره دیگه می وقتایی دیگه 10 روز پیش از این باز کلچه مندازیم بس بعد از این کار نمی نه بعد از این دیگه کار لیلامی سیزن آل سیزن از یا دیگه سیزن اید است شوا اید است بخیر باشی بسیار تشکر مننه که ولیدونکو چې تر دې لموږ سره وای تر بیا بل راپور مې په ښه وخت سپارو مننه کوم لیدونکو چې لموږ سره تر دې دمه پاتې وئ تاسو د وچې میوو په اړه راپور ولید تر بیا بل راپور پورې مو زه نصرت الله خوشحال په لوی او بخښونکي راز سپارم هر چېرته چې یاست ښاد آباد او خوشحاله اوسئ